بخیر اسی خو په تیر کال یو نیم کې د پښتنو د ټولو سیمو حالات وخت په خرابېدو ولادې خو باجوړ د بده مرغه ډیر زیات متاثر کیږي په یو سیاسي اجتماع کې د مولانا فضل الرحمن صاحب د ډلې بیا دغه سي هدف وجنې یعنی ټارګټ کلینګ او نن په دمډوله کې دغه بل بده واقعیا دمډوله د 2012 ویم نه زیات په میډیا کې دا یا په لایم لایټ کې دا یا خلک یې پیژني نن په دمټوله کې پخوانی مینې بسم الله خان د غزوی او پخوانی سنیټر هدایت الله خان د یو موټر کې خودې شوی ماین یا ریموټ کنټرول بم ښکار شو او سره د 15 ملګرو په حق ورسېده یا ژوند یې د لاسه ورکړو سنیټر هدایت الله خان خدای بخلې د انجینیر شوکت الله خان چې پخوا گورنر وو پلارې بسم الله خان پخوا قومي اسمبلی ممبر پاتې شوی دی او قبایلي مشر وو دا غزوی وو او د گورنر رور وو پسماندګانو ته صبر جمیل غواړو او مرحومینو ته یا مقتولینو ته دې الله تعالی جنت الفردوس نصیب کی خو د باجوړ حالت د نورو سیمو په مقابله کې ډیر زیات کړکیچن دی او دا ډیر زیاته د درد د افسوس خبره ده او په دې کې زما او ستا آواز چې کوم دی نو هغه د بدمرغه سکردار سلو رول نشي لوبولی یعنی که موږ هر څومره چغې وهو خو د بدمرغه دا حالت د پښتنو په سیمو بلعموم د 50 کالونه او بالخصوص په خیبر پښتونخوا کې دا 23 کال دی چې خلک د دغسې بدو پیښو ښکار کیږي خو بیا هم دومره کولی شو چې د پسماندګانو د مقتولینو د پسماندګانو سره او د ټول باجوړ سره یو قسم د خواخوږۍ څرګندونه وکړو او دا دعا کولی شو چې مولا دې وکړي چې په راتلونکي وخت کې په سیمه کې امن راشي د اورېدو راسره پاتې کېدو شریکولو مننه